السلام علیکم ورحمت الله. د انګلیسي ژبې د ګرامر د 1500 ټریکی کوېسچنز بلې برخې ته ننوځو چې په دې برخه کې لس نورې پوښتنې موږ ځوابوو. که تاسو چیرته لومړنۍ ویډیو نه وي کتلې چې په هغې کې موږ د ګرامر د 1500 پوښتنو د سلسلې څخه لس پوښتنې ځواب کړې وي، نو هغه ویډیو اول تاسو وګورئ. موږ به تاسو ته په کمنټ کې لینک هم پرېږدو، تاسو هغه ویډیو وګورئ، بیا راشئ دې برخې ته. نو نن په دې ویډیو کې لس نورې پوښتنې ځوابوو. نو یولسمه پوښتنه دا ده چې what is modifier, also the difference between adjective and modifier. modifier څه ته ویل کېږي او د adjective سره فرق څه دی؟ نو modifier په ژبه کې هر هغه لغت ته یا فریز ته یا کلاس ته ویل کېږي کوم چې په جمله کې یو بله برخه تشریح کوي، د یو بلې برخې په معنا کې تغییر راولي. موډیفیکیشن دې ته ویل کېږي to change the meaning of something. د یو څه معنا چینج کولو ته موډیفیکیشن ویل کېږي. نو موډیفایرز هغه لغاتونه دي چې هغه نور لغاتونه تشریح کوي، چې هغه adjectives دي او adverbs دي. نو adjectives او adverbs دا موډیفایرز دي چې په دې کې adjective noun یا pronoun سره کار لري. د noun او pronoun په اړه باندې موډیفیکیشن کوي، او adverb چې دی هغه بیا د verb، د adjective، د بل adverb، د conjunction، د preposition او حتی noun او pronoun موډیفای کوي، د دې په اړه باندې وضاحت ورکوي. نو موډیفایر هر هغه کلمې ته ویل کېږي چې بله کلمه تشریح کوي په جمله کې، چې هغه adjectives دي او adverbs دي. دولسمه پوښتنه دا ده چې Ali is a student. If is a helping verb, what is the main verb here? Ali is a student کې کچیرته د is ته موږ helping verb وایو، نو په دې جمله کې main verb څه شی دی؟ همدارنګه زه ورسره بله پوښتنه هم یو ځای کوم، هغه دا چې Ali is a student که دا is دلته helping verb دی، نو جمله څنګه منفي کوي چې Ali is not a student؟ helping verb خو دا کار کولی نه شي. نو دلته باید تاسو دې خبره باندې ځان پوه کوئ چې verb generally موږ په دوه ډوله باندې ډیوایډ کوو، ordinary verbs او بل چې دی auxiliary verbs according to function. البته چې دغه auxiliary verbs بیا په څلور ډوله باندې principal, model, semi model, auxiliary expressions چې دې په اړه به انشاءالله موږ وضاحت کوو په لیکچرز کې. principal auxiliary verbs چې دي دا د auxiliary verbs یو ډول دی چې دې کې درې ګروپونه راځي: to be, to do, to have. د to be, to do او to have as am, are, was, were, be, been, being, do, does, did, have, has او had. د درې ګروپونو په اړه باید تاسو په دې خبره باندې ځان پوه کړئ چې دا په جمله کې هم main verbs کېدلی شي او هم helping verbs کېدلی شي. څنګه به اوس پیژنو چې دا main verb دی که helping؟ نو که چېرته دا وربونه جمله کې یوازې راغلل، بیا به دې ته مونږ helping نه وایو، دې ته به main verbs وایو، او دا به چې دی خپلې ژبې ته هم ژباړلی شي، تاسو یو معنا به هم ورکوي. لکه زه وایم چې I do my homework. I do my homework یوازې do راغی، بل verb ورسره نشته، نو دا main verb دی او معنا هم ورکوي چې زه خپله کورنۍ دنده کوم. I have 5 brothers. دلته یوازې have verb استعمال شو، دې ته به موږ main verb وایو او معنا هم ورکوي چې لرم. دغه رقم Ali is a student. Ali یو شاګرد دی، is ته بدل ته موږ main verb وایو. چې یوازې راغی دا به main verb وي. کله چې بل verb سره راغی بیا به helping verb وي. چې بل verb سره to be راځي، verb ing به ورسره په active کې، په passive کې ورسره third form وي. to do verb سره به best form د verb یوز کېږي، او to have سره به third form د verb یوز کېږي په perfect زمانو کې. نو کله چې ورسره بل verb راغی دا بیا helping verbs دي، که بل verb ورسره رانغی دا بیا main verbs دي. نو Ali is a student په دې کې is main verb دی. بله پوښتنه چې ورسره ما یو ځای کړه چې اوس دا نو څنګه جمله منفي کولی شي که دا main verb دی؟ نو تاسو به دا خبره زده کړئ چې to be verbs د powerful verbs ویلی کېږي، یعنی دا په any time کې کولی شي چې جمله منفي کړي او سوالیه کې بل auxiliary ته ضرورت نه لري. که دا main verb یوز شوی او که helping verb جمله منفي کولی او سوالیه کولی شي. دې نه غیر نور verbونه چې د main verb په حیث باندې راشي هغه بیا دا کار نشي کولی بغیر د to be نه. او په برټش انګلیش کې په اولډ فیشن ګرامر کې نو have او has هم دا کار کولی شو. لکه تا ویلی شو چې I have a car, I have not a car. داسې دې ویلی شو. په نوي کې په ماډرن ګرامر کې نه په برټش کې او نه په امریکن کې have جمله منفي کولی او سوالیه کولی نشي. don't have به وایو، doesn't have به وایو. یوازې to be verbs دا کار کولی شي چې جمله any time کې منفي او سوالیه کې که دا helping verbs وي که main verbs وي. دیارلسمه پوښتنه دا ده چې Ahmad eats fast or fastly. که زه بل adverb استعمالوم زه به داسې وایم چې Ahmad eats slowly. Ahmad talks
beautifully. Ahmad works perfectly. نو که fast کلمه یوز کوم بیا fast وایم که fastly. نو په دې خبره باندې ځان پوه کوي چې ځینې adverbs دي چې هغه ly نه اخلي. کله چې د adjective نه adverb ته چینج کیږي ly ورسره باید مونږ اضافه نه کوو چې یو د هغو څخه fast کلمه ده چې fast یوز کوو هم به adjective وي هم به adverb وي هم به تیز معنا ورکوي او هم به داسې معنا ورکوي چې په تیزۍ سره ly باندې استعماله ورسره که هر یو verb سره وایو Ali eats fast, Ali talks fast, my car runs fast. Fastly کلمه باندې یوز کوو ځکه چې دا ly نه اخلي. څوارلسمه پوښتنه دا ده چې many students and a few teachers were sitting together. What is the subject? Many students and a few teachers were sitting together. ډېر شاګردان او یو څو استادان یو ځای ناست وو. What is the subject? نو subject دی کې څه شی دی؟ نو subject چې تاسو کله په جمله کې پیدا کوئ اول تاسو باید verb پیدا کړئ. کله چې د verb پیدا کړل دا verb چې د چا په اړه دی همدغه subject دی. که هغه یو نفر وي که د یو نه زیات نفر وي که یو subject وي که دوه subject د end سره join شوي د verb ته به وګورئ چې verb د چا په هکله دی. لکه many students and a few teachers were sitting together. were sitting together معنا یو ځای وی او د دې سره اضافه adjectives یا determiners هم استعمال شوي لکه many students, my brother, the teacher, a few students, a lot of people. صحیح ده یو کلمه وي noun وي او د دې noun په اړه باندې مخکې modifiers هم راغلي چې دا تشریح کوي د دې په اړه اضافه وضاحت ورکوي. دغه modifiers او دا noun مکمل مجموعه چې راشي دې ته به ویل کېږي complete subject. دا به ټول subject وي. او کمپاوند دې ته ویل کېږي چې یو سبجیکټ پلس ان پلس بل سبجیکټ دوه سبجیکټ موږ جوائن کو دا به هم سبجیکټ وي او دې ته به موږ کمپاوند سبجیکټ وایو. نو سبجیکټ ضرور نه چې یوازې یو کلمه او هغه هم د جملې په سر کې راغلي. کېدای شي جمله په داسې شکل وي چې فور ایگزامپل in the morning many people exercise. in the morning many people exercise. په دې کې سبجیکټ څه دی؟ نو اول verb پیدا کا. په سهار کې ډیر خلک تمرین کوي. اوس exercise دا پکې verb دی. exercise چې څوک کوي دا subject دی. نو many people. دا many people دا subject شو او دا کوم ډول subject شو؟ complete. ځکه people دی او many کلمه هم ورسره ده نو complete subject شو. اوس in the morning څه شی دی؟ دغه in the morning چې دی دا د predicate برخه ده. اوس دلته بله پوښتنه پیدا کیږي چې آیا predicate د دې verb نه وروسته راځي که مخکې راځي؟ نو مونږه split predicate په نوم باندې یو موضوع لرو. split predicate دې ته ویل کېږي چې یو predicate په منځ کې هغه split شي بیل شي. د predicate یو برخه یو prepositional phrase یو adverbial phrase مونږ راواخلو او د جملې په سر کې استعمال کو. دې ته به مونږ د subject برخه نه وایو. دې ته به مونږ دغه predicate برخه وایو چې دلته به کامه هم یوز کېږي تر څو د subject نه سره جدای چې د دې برخه نه ده. نو دلته که زه وایم چې in the morning many people exercise in the morning دا د predicate برخه ده او many people پکې subject شو exercise دا پکې verb شو. نو many people subject شو او exercise in the morning دا پکې predicate شو چې predicate کې verb او complement دواړه شامل وي. نو چې کله subject پیدا کوئ verb پیدا کوي دا verb چې چا په اړه دی دغه پکې subject دی. که هغه د یو کلمې نه جوړ وي او که د زیاتو څخه جوړ وي. پنځلسمه پوښتنه دا ده چې in the morning I run for an hour. What is in the morning here? په څوارلسمه پوښتنه کې همدا خبره مونږ ځواب کړله چې کله یو prepositional phrase یا adverbial phrase په سر کې استعمال شي د جملې دې ته به مونږ predicate وایو. دا به د predicate برخې او دا به کوم ډول predicate وي؟ دا به split predicate وي. نو in the morning چې دی یو prepositional phrase ده کوم چې په دې جمله کې verb تشریح کوي د adverbial phrase په حیث باندې کار کوي. کولی شو هم آخر کې استعمال کو هم سر کې استعمال کو. موږ داسې مویلی شو چې in the morning I run for an hour او داسې مویلی شم چې I run for an hour in the morning.
نو کله چې سر ته لاړه فنکشن یې نه چینج کیږي فنکشن یې هماغه دی بلکې د پریډیکیټ ته موږ سپلټ پریډیکیټ وایو نو دغه ان د مورنینګ د پریډیکیټ برخه ده په جمله کې نه د سبجیکټ برخه ده شپاړسمه پوښتنه دا ده چې we ate is or I is with a verb in the present simple when the subject is singular why don't we do so when the subject is I present simple tense کې چې جملې کله جوړو د he shared سره یا د singular subject سره موږ چې کله verb use کو is وایو لکه داسې وایو Ahmad plays he plays she plays I play we play they play د I with سره is د verb سره نه use کو نو خبره دا ده چې دغه I singular دی که plural دی د دې خبرې ټول هدف هم دا دی نو کله چې مونږه په subject pronouns کې I he she it you with کې singular او plural پیدا کوو نو یو د شمیر په اساس دی چې یعنی دا کلمه یو شخص ته راځي کیږي کډیر وتا نو I یو شخصي یو ته یا تاسو هم یو شخص استعمالي هم ډیر وتا وی مونږ ډیر اشخاصي د هغوی یا دوی ډیرو نفرو لپاره استعمالي هي یو نفر شي یو نفر ات د یو شي لپاره استعمالي د یو څه لپاره د یو حیوان لپاره یوز کیږي اوس I چې یو نفر لپاره استعمالیږي نو بیا verb ورسره ولې plural یوز کوو صحیح ده singular ورسره نه یوز کوو I have وایو I has نه وایو یا نور verبونه چې یوز کوو is د سره نه اضافه کوو د he shared سره اضافه کوو نو according to structure subject pronouns چې دي I you we they دا plural دي او he she it دا singular دي he she it سره به singular verb یوز کوو I you we they سره به plural verb یوز کوو نو I چې دی د شمیر په اساس یو شخص استعمالیږي خو کله چې جمله کې استعمالو according to the verb په اساس باندې یا according to the structure I plural دی دا به plural verb اخلي اوس په دا پوښتنه نه کې چې ولې نو plural verb اخلي دا خو singular دی نو په ژبه کې مونږه predefined rules لرو مونږه ژبه کې rules نه create کوو بلکې د ژبې rules مونږه زده کوو هغه چې د ژبپوهانو کار دی چې رولز په ژبه کې رولز اعلانوي نوي رولز بدلوي مونږ چې دی مونږ او تاسو به رولز زده کوو اوس دا داسې پوښتنه ده چې ته مطلب د سی ته ولې سی وایي ډي ته ولې ډي وایي خو دا نوم دی ورکړل شوی دی د اول نه په همدې نوم سره پیژندل کیږي نو دغه رقم I چې دی دا plural verb اخلي دا singular verb نه اخلي بغیر د دوه حالتونو نه چې کله was were یوز کوو نو بیا I سره word نه وایو I was هغه هم چې دی موږ په conditional classes کې بیا I were وایو if I were I was هم استعمالولی شو بیا بدله معنا ورکوي نو په was were کې I سره was وایو I was I were نه وایو په SMR کې I am وایو نه I is وایو نه I are وایو د دې دوه نه غیر نو ټول verبونو سره به I به موږ د هغه verb I سره به موږ هغه verb یوز کوو کوم چې د you with they سره یوز کوو د plural سره دغه پوښتنه د you په اړه هم تاسو کولی شئ چې you singular دی که plural نو د شمیر په اساس you هم singular دی هم plural څه مطلب دا چې مخاطب ته یو نفر یو ورته ویلی شي چې ډېرې هم ورته یو ویلی شي خو کله چې جمله کې ته یوز کې نو you به د structure په اساس باندې همیشه plural وي دا singular نشي راتللی همیشه به plural verb you are که یو نفر you are که ډېرې هم you are دغه رقم you have you has باندې یوز کړه ورسره نو I چې د subject pronoun دا plural verb اخلي د سره موږ singular verb نه یوز کوو ولسمه پوښتنه دا ده چې is the pronoun you singular or plural دا پوښتنه موږ شپاړسمه کې ځواب کړله چې you singular دی که plural نو د شمیر په اساس باندې دا هم singular دی هم plural یعنی یو شخص ته استعمالولی شو ته معنا ورکوي ډېرو اشخاصو ته استعمالولی شو تاسو معنا ورکوي خو جمله کې به همیش plural وي دا به هیڅکله هم singular verb نه اخلي اتلسمه پوښتنه دا ده I am a teacher if am is a man verb why don't we add auxiliary verb in the sentence I am a teacher کې am وختي موږ په پوښتنه کې دا خبره وکړله چې یوازې to be to do to have چې کله جمله کې یوازې راشي دا man verb وي چې کله بل verb سره استعمال شي به auxiliary verb وي نو دلته چې زه وایم I am a teacher که دا am man verb دی نو ولې ورسره بل auxiliary نه وایو چې تر څو منفي کو ډایرکټ ناټ استعمال او سر ته راولو سوال کېږي نو دا خبره هم موږ په همدې پوښتنو کې ځواب کړله چې to be verbs ته ویل کېږي powerful verbs دا که main verbs استعمال شو او که helping verbs استعمال شو any time کې جمله منفي کول او سوال کول شي بل auxiliary ته ضرورت نه لري خو دا کار بل verb نشي کولی بغیر د to be نه to be verbs کولی شي نو لسمه پوښتنه دا ده چې can this that these and those be adjectives if yes how this that these and those آیا دا adjectives کېدلی شي که کېدلی شي نو څنګه
نو په اولد فیشن ګرامر کې دې ته مونږه دوه نومونه اخیستل. دې ته مونږ ویلی شو demonstrative pronouns یا demonstrative adjectives. demonstrative pronouns دې ته هغه وخت ویل کېږي چې ورپسې راسن ناون استعمال نشي. لکه زه وایم چې this is my pencil یا this is my mistake. اوس دلته په this پسې ډایرکټ ناون رانغی نو pronoun ورته مونږ وایو demonstrative pronoun. کله ورپسې ناون راشي for example this car is mine یا داسې وایم چې this answer is correct. ورپسې ډایرکټ ناون راشي دې ته به ویلې demonstrative adjective. په modern grammar کې دې ته ویل کېږي demonstrative determiner. کله چې ورپسې ناون راشي مستقیما بیا ورته موږ وایو demonstrative determiner. demonstrative adjective په ځای باندې ورته demonstrative determiner وایو. که چېرته ورپسې ناون رانشي بیا ورته demonstrative pronoun ویل کېږي. د نن ویډیو په لړۍ کې اخرنۍ پوښتنه کومه چې د مکمل 1500 tricky questions شلمه پوښتنه ده. هغه دا چې when we ask a question with have, why do we answer the question with do or does? کله چې په جمله کې have استعمال کومونګه بیا جواب چې دی بیرته have سره نه ورکوو. لکه مثال زه وایم چې do you have free time? do you have free time? آیا ته free time لرې اوزګار وخت لرې؟ نو جواب کې به داسې نه وایي چې yes I have. جواب کې به داسې وایي yes I do. که دا پوښتنه د بل چا لپاره وشوه زه وایم چې does Ali have brothers؟ آیا علي ورونه لري؟ نو جواب به داسې ورکړي چې yes he does. داسې معنی وایي چې yes he has. ولې هلته پوښتنه موږ د لرلو لپاره کوو او دلته do does وایو. نو قانون دا دی چې د کوم helping verb د کوم auxiliary سره پوښتنه کیږي جواب به هم د همدغه auxiliary verb سره ورکوو نه به د main verb سره جواب ورکوو. تا نه چا پوښتنه وکړه چې do you have free time؟ ته به ورته وایو چې yes I do. no I don't. که د بل چا په اړه پوښتنه وکړه does Ali have brothers؟ yes he does. no he doesn't. نو قانون دا دی چې د کوم auxiliary verb سره پوښتنه کیږي همدغه auxiliary verb سره به جواب ورکوو. که چېرته have او has سره پوښتنه وشوه لکه have got او has got مونږ یوز کوو یا مونږ په present perfect tense کې پوښتنه کوو چې هلته have او has auxiliary دي بیا به حتما جواب په have او has سره ورکوو. لکه زه راسه پوښتنه وکړم چې have you got any free time؟ have you got any free time؟ اوس پوښتنه have سره وشوه نو جواب به هم have سره ورکوو. yes I have. بیا به yes I do نه وایو. has he got brothers؟ آیا هغه ورونه لري؟ yes he has. no he hasn't. بیا به دلته do سره جواب نه ورکوو. نو چې کوم auxiliary سره پوښتنه کیږي هماغه auxiliary سره به جواب ورکوو. که چېرته تاسو موږ درسونو څخه ګټه اخلئ زموږ ویډیوګانو درسونه تاسو لپاره مفید وي نو حتما زموږ چینل سبسکرایب کړئ ویډیوګانې تر نورو ورسوئ. زموږ پیج هم در سره فالو کړئ تر څو نورو خپلو درسونو څخه هم مستفید شئ. تر څو انشاءالله په درېیمه ویډیو کې بیا موږ لس نورې پوښتنې جوابوو د 500 پوښتنو څخه. فی الحال تاسو په الله سپارم. ښه وخت، ښې چارې، ښه درسونه. السلام علیکم ورحمة الله.